بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه ايات نمبر 21 زار الفساد في البر ظاهر شوی دے اسکار شوی دے فساد یا اسکار کی گی پل پر رے پسمک کے ول پہرے پسمند کے بما کا سبت اے دن ناس پسبب دا دے من جد خلق لازم کڑے دے چھ خلق سکئی جدی فساد پسمک ہم ظاہر بھی جدی فساد پسمندر کے ہم ظاہر بھی جدی بارے تفصیل لے لو چھ یہ دی فیزیکل ریزلٹ دے یہ دی سپریچول ریزلٹ دے نو دوار ریزلٹ تک مرتب دی دوار نتیجے پہ بانے مرتب دی فیزیکل پہ مرتب دی اس دا گلوبل وارمنگ کی شروع دی دس سر ہو شک سنو کیا عمل سر انسانان عمل سر ورسر سپریچولی انسانان دا بدعملو دو بانے منفی اثر دی بسی و کائنات بانے منفی اثر دی بسی ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس او حضور علیہ الصلوۃ والسلام مختلف احادیث کی دغا تذکرہ کرے لا قیامت فی الحقیقت د انسانان د انتہائی بر عمل ایدی اللہ دی وجہ حدیث کی رازی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی لا تقوم الساعة الا على شرار الناس قیامت کی رازی نو دنیا کے بس صرف اشرار باتی ہیں دنیا کے بس شریر خلق باتی ہیں صرف بد خلق باتی ہیں شخ خلق باتی رہتے ہیں جو حدیث کی آدھی پیغمبر نے صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دے قیامت در آتون اولان دے اللہ تعالیٰ با یو ہوا ہو چلے او دا آئے ہوا اثر بدا سی چی اہل ایمان با ٹولا غی سر وفات شی اہل ایمان با ٹولا غی ہوا سر وفات شی صرف بدماشان بپا دیشی شریر خلق بپا دیشی ناغوی بارے با اللہ تعالیٰ قیامت راولی و قیامت صدی یو عظیم الشان تبائی دا قیامت صدی یو عظیم الشان تبائی دا نمرلوی تبائی چی زمکہ و اسمان بیو بسر ہو جنگی گی نورا و سپورجمائی بیو بسر ہو جنگی گی در کائنات و ترون نظام بپا دیشی صحیح ناغبم گویا اردی میں تیزر او لازمی نتیجے دا انسانان دا انتہائی بدعقیدہ گئے اور دا انسانان دا انتہائی بدعمل ہے صحیح اس پر ایک کائنات کی چھے کلم دا سے مونکی وردوائیو نیچرل کیٹاسٹرافی صحیح وردو طبعی مصیبت زلزلہ رہا تورنیڈو رہا ہے فلان آئے فلان اس زمون کے نظر مونکو سکر زینیت کرو لہذا زمون کے نظر یہ علیش کے لئے مونگا دا لئے کو فیزیکل اسباب بارے ڈسکشن کرو سبا لئے کو فیزیکل اسباب بارے حالانکہ دی فیزیکل سبب شاہتا جو سپریچوال سبب بلار دے چیزا فیزیکلی موٹیویٹ کرے دے دیشاتے اور روحانی سبب بلار دے چیزا تبغیشے دائے متحرک کر دے خبر دے انکرہ لئے دیشاتے چیزا بلار دے یہ روحانی سبب بلار دے اگر روحانی سبب دا تبغی سبب متحرک کر اور تبعی سبب دو وجہ دغلو انقلاب آ رہے ہیں زلزل رانا بلا فتر آ رہے ہیں بلا فتر آ رہے ہیں بلا فتر آ رہے ہیں یہ وجہ پیغمبر علیہ السلام رائشہ فرمائی کہ وہ ریز برال آسمان کی حضور علیہ السلام دننا بہر کے دو اور دعا بے قول چا اللہ مجعلہ ریاحا لا ریحا خدا ادا دا خیر ذریعہ اگر دے دا شر ذریعہ اگر دے ذکر ان دغب آران میں کہ دہن نزیاد سی بندے گوڑا پکا دروائش صحیح نے اللہ مجال ہو ریاحا لا ریحا دخل سمندر دے دخیر ذریعہ دا خوشی سونا بھی داشی دوی شر دے چھے ٹورنیڈو داشی ہوا دخیر ذریعہ دا خوشی ٹورنیڈو دوی شر دے صحیح سنو یعنی واورا ورے دا خیر دے دنیا آبادی دا خوشی حد نہ زیادہ چھے مشاہدہ صحیح نو حدیث کی راضی پیغمبر علیہ السلام
حافظ ابن ماجہ حدیث نقل کر لے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ پنزہ عملوں دا سلی کہ دا پا انسانان کو شروع شی ناغی بے نتیجے فیس گئی یو لم تظہر الفاحشت فی قوم حتی یغلنو بها الا فشافیهم التعون ولو جاہو اللتی لم تقن مزد من قبل فی اصلافهم کہ زناکاری ہم جنس پرستی بے حیائی اور بے پردگی اٹو فواحش تھی زناکاری ہم جنس پرستی ہومو سیکسوالٹی بے پردگی عریانی کہ دا پا کم قوم کی شکارش دا غیر کم سے نیسو کردی حضور علیہ السلام فرمائی دوی بانے بدا سے بیمارے اللہ تعالیٰ را ولی چھ دوی بو وصلہ در دیگی او دا بدا سے بیماری بھی چھ پا میڈیکل ہسٹری کی بتا نم نلے گی اخلاقی کرپشن دے پیغمبر علیہ السلام وہ چیز مالی کرپشن بنے گی غالب سے اللہ کا سمجھ ہے اخلاقی کرپشن کو دنیا غالب سے ملے مالی کرپشن ہم پر غیر زیادہ ہے کہ کم نہیں دوکی دی درو دی فراڈ دے پتہ نہیں صحابات دے نہ حضور علیہ السلام فرمائی دری سیونا اوفیس گئی نمبر اول سٹارویشن لگی نمبر دریم بے روزگاری اور نمبر دریم وہ جور سلطان دا حکمرانہ نو ظلم نو کم دیدا تھا اسی حاکم ظالم ہے اس طرح سے ماتا ہم نے مانتا ہم سے کتا سمجھ میں حیات کا سب بقیر دریم حضور علیہ السلام فرمائے چھے مسلمانہ کل دخل مالون زکاة صحیح طریقے سر نور گئی نبضی ببر وقت بارانون بند شی یعنی موسمون بے چین شی موسمون بے بدل شی اور چھے کن باران بے موسم ہم کی گی اگر اللہ دا زناور و مارغان و دا انسیکس و حشرات دا پارا کئی دیلی پارے رکھے او صلو رب ولم ينقضوا عهد الله ورسوله الا سلط الله عليهم بعض ما من ياخذ بعض ما في ايديهم چکل دوی اللہ و پیغمبر سر کڑی وعدا اگر سر تندر سی میرا کلمت شید ہے نا پلے جب علی جنسد ہے نا شید ہے پلے جب علی جنسد ہے اس دا سو کی ویزا منی دی یو حکومت نا دیو ملک نا یو فارم ڈکے سشید یو فارم ڈکے چی گرین کارڈ اپنی یو فارم ڈکے چی سیٹیزنشپ اپنی یو فارم ڈکے یعنی یو معاہدہ کئی سکے یو معاہدہ او داری معاہدے پا اساس بانے دے باؤن دے چی کنڈیشن پا کل کل کئی شرائط پر کل کئی یعنی شرعان دے باؤن دے حدیث کی دادی پیغمبر علیہ السلام فرمائے المسلمون اوائن دا شروع دی ہے دا مسلمان شناخ دا دے پیجنگری دا دا چی دے پا کم کنڈیشن او پا شرط بانے جفر متفق شوئی اگو وائلیت کئی نا نو سی پلے جاب کنیجنس کرول کی تو بیا کور قوانین تا متوجی گی تو بیا کیا غستیشی چی ننا دا کم وائلیشن مکڑے دے زو خدا نمانا زو رنگ دلی دا پاکستان ہے زو رنگ دلی دا افغانستان ہے تبیہ دلتا سکے نا رنگ دلی
صحیح ته یو کاغذ دستخط کړی دی صحیح او دا کاغذ د دستخط په حواله باندې یو مسفل فل یور ابلیګیشن ته په خپلې ذمه داری نو دا کلمه چې دې ویلې دا پلج آف الیجنس دی یعنی الله تعالی سره تا یو اګریمنټ سائن کړی دی لکه زموږ جماعت کې تبلیغ کې بیان شروع کړی صدقه لیکي له بزرګانو دا خبرې ورته کولې صحیح نو ورته وایي څه وایي چې د الله حکمونه او د نبی صلی الله علیه وسلم طریقې زموږ په ژوند کې راشي وایي دا محنت سره پاره چې د الله حکمونه او د نبی صلی الله علیه وسلم طریقې زموږ په ژوند کې راشي نو د الله حکمونه لا اله الا الله د نبی صلی الله علیه وسلم طریقې محمد رسول الله دا پرې جبلې چلته دا مکمل ژوند مولانا علی بیاس رحمت الله علیه د تبلیغ جماعت باندې جو انا انا چا ته پوسو کړه ساده سره خو بډې سره وانه خبرې کولې هغه ته القا کینا الله تعالی به انسپایر کړو دا خبر دوا انا کې بچو کې لوکنت جب به انتقا خو الله تعالی دا سره کار به واسه په ټول دنیا کې راځي ماس کوي صحیح نو هغه نه چا ته پوسو کړو ویجل دې کلمې مختصر مفهوم او معنا بسی نه هغه ته دې دوی سي دي یو ایسے دا لا الہ الا اللہ ادھر میں ایسے دا محمد رسول اللہ نوے لا الہ الا اللہ دا دے مختصر مفہوم دے مقصد زندگی تشے مقصد زندگی او محمد رسول اللہ دا دے مختصر مفہوم دے طرز زندگی صحیح لا الہ الا اللہ مقصد زندگی چرے جوان مقصد سرے دا اللہ اطاعت کو رہے جوان مقصد سرے دا اللہ اطاعت کو رہے و دا اللہ اطاعت بسنگا کے محمد رسول اللہ طرز زندگی طریقہ بدا آگا نظر کے طریقہ بچا رہا رکھے دا محمد رسول اللہ سن رکھے اس طرح مفہوم بیان بس سادت الفاظ سر لا الہ الا اللہ مقصد زندگی محمد رسول اللہ طرز زندگی نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی دے گلا اللہ و پیغمبر سر ادا کرنے وعدہ دا ما تکی عملا نو قضی با اللہ تعالی دا چه قوتنا مسلط کی چه دوی با گٹا کئی او آغای بیتے اپنی کو مختلف اتنی کو بانے کافرادوی او کافوانوی کافرادوی او کافوانوی نو طول خلق لیتی ہے گٹ کئی سمرا ٹیک سنب لگئی سمرا گویا ایوکریٹیز بلو نو گئی مختلف اتنی کو طرح قد رکھیں کئی صحیح دفعہ کی اقوام نہیں اگر آئی ایم ایف تھا ورلڈ بینک تھا ایشین ڈیولپمنٹ بینک تھا فلا بینک تھا فلا بینک تھا صحیح خصوصا تھرڈ ورلڈ کنٹری آپ رتری غریبانا سے قرض لا کے سب نہیں چل رہے صحیح اور پنجا حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے ولن تحكم ائمتهم بكتاب الله وسنه رسوله الا جعل الله باسهم بينهم چکدا مملکت مسلمان وی حکمران مسلمان وی استوکن مسلمان وی مددی سے مداری دا دا اللہ قانون نافذ ہوئی تو دے پر کی وقت قانون نافذ دا اللہ قانون نو چی دے اگر نافذ نکی نو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی دا دے لازمی نبی جب دائی جعل اللہ باسهم بینهم چی دے پر اکبر اکبر یو بر را لگی یو بر بمڑی جعل اللہ باسهم بینهم دوی پر اکبر اکبر یو بر بڑی مسلمانان ٹوڑ دنیا کی فہر ملکی پر یو بر را لگی دنیا کی او وجہ سر ذکر دے اوی متفق شے چی پاگی دے رئی اتفاق او زمان او تاجک دنیا کی مشترک سلی نو کو آتا جک نیو در پشتو نیو در پختو والا غفر سیو ہے نو زمان داقی اتفاق مسلے پہ اصلاح مسارش دے چی ماں وغیر سے ایک صحیح نو سے لگیا میں تاجک خبر رکھو مو بل لگیا رہے پشتو خبر رکھے بل لگیا رہے دوزبت خبر رکھے او سلام اللہ جیسے دادا اللہ خبر رکھے او پینزم بیا پتا اس سے سکے سکے بیا پا آگا ترائیب کے سب ترائیب دی او کہنا جزا بیا دیو سب زائی خبر رکھو مو دیلے پوپل زائی خبر رکھے او بل بارک زائی خبر رکھے او بل اچک زائی خبر رکھے صحیح نوزدہ ہوئے ہوتے ہوتے ہیں بیا پا اچک زائی کی رسک لگی رہی نو دیتا ہوئی تقسیم در تقسیم در تقسیم در تقسیم انا جی اللہ تعالی
خو انسانانو ته د انس درس ورکړی دی چې تاسو باید یو بل سره محبت وساتئ، یو بل سره تړون وساتئ. خبر ځای کې راغله صحیح نو دا حدیث په یاد کې دا بیا بیانې محبت په اسلام دی. زارن فساد او فل پرې ظاهر شوې دی ظاهري فساد فل پرې مکه کې ول بحر سمندر کې بما کسب پسبب دا عمل چې کړې دی اے دل ناس الله رو کړو ليو دې کوم باد الله دې او صلی الله تعالی وجه دا فساد ولې ظاهر شوې دی نتیجې دا دا چې اوس کې الله تعالی دوی تا باب الله دې عملو بازی نتیجہ دا عمل سے دوئے کرے دے لقل لہم یرجعون ممکن نچے دوئے رجوع کی سپیچوالی اپنے ذکر دیئے ممکن نچے دوئے یوں ٹرنو کی فیزیکلی او سپیچوالی چی سپیچوالی او پل آمال برابر کی او فیزیکلی ہم دا سبرا پنوشن چے کائنا پی شروع کرے دے پنوشن نا پشایش او یو کاکا لگیا دے دا یو خدا غصب ناو رو او ایسا مجھے چون جدا اوس ریپ کی نه او بس نو بس نو زور کوي چې اوس پر کړه کومل په ځای په سٹارټ کو 2000 کال نور هم د غش چا پاتې د کړ په بچی دنیا دام دی نه سمې قل طوع محمد صلی الله علیه وسلم سیر فی الارض دې تو سوی تخلیف تخلیف معنا الله تعالی یې ورکړي کافرانو چپل دوا ادری دو پیغمبر سیرو گردے پلر دے پسمک کی فضلو بیا وګورے کے پکارا جس رنگ شو عاقبت لذیلا انجام دا کفانو من قبلو جمک کر دین کان اکثر مشرکین و دا مری اکثریت مشرکان مدن یہ سر شو تباہی لوک انٹو دا ہسٹری وٹ واز دی الٹیمیٹ سر ڈسٹرکشن تباہی ون فاقم وجهك للدين القيم نيخ مخبر دي للدين القيم برابر دينتا يا برابر ملك دينتا نو دين قيم آم دينتا وي چه بخبر نيخ دي او خلق نيخ وي بخبر صالح دي او خلق صالح قي نو دينتا وي دين قيم او ما تاستو وي چه عرب قيم اهل البيت ده خاندان قيم خاندان قیم دا اغا کس دے چی دے خاندان دا طول ضروریات او حاجیات نیڈز او نیسیسیٹیز ام پروائیڈ کئی پروٹیکشن او ڈیفنس ام کئی کس نقصان ورد ملاوشی دے لگے اغری پیر کئی طول ازی بداری پدر بڑھتی نوزی تا قیم ہوئی دے سوئی قیم ہوئی نو دے خاندان پہ یو چیر رکی ساتھی خاندان سکے تو کور مشر چیزے سکے خاندان پہ یو چیر رکی ساتھی صحیح ندی دین تا اللہ تعالیٰ دین قیم ہوئے چکہ دا فالو کوئی اصم پیو چھر رکھیں سا صحیح فاقم وجہ کا لدین قیم نیغ ساتا مخبر دے دا برابر اول کی دین روان دے من قبل ایاد یا مخدام چرا شیوم الاغور لا مرد تلو چن بے واپسی دا میر پارا من اللہ دا اللہ جانبنا یوم دل پتاور البار مختلف آیتونو ته چې خلق په دوه ګروپو کې تقسیمېږي یو جهنم والا یو جنت والا ملک پرا سوچ کافر شوی دی پهلی کفر پاغ باندې پریوتونکی دی و باد کفر دال و من عمل صالح الاجاج عمل کرے صالح ولی انفسهم د ځانونو کړه دپاره یمهدونه خیسته تیارېږي یمهدون مانا خیسته تیارېږي لیجزی الذین انجام کار والے چې بدلور کې الله تعالی کسانو ته چې ایمان راوړلې و هم الصالحات عمل کړې د نیکو مې فضلې د مهربانۍ خپلې پاسات باندې انه یقینا د الله لا یحب نخفی الکافرین کافران و من آیاته
زمیندار او بزګران خوشاله شي باران نکی مبشرات او غلدی وجه وی صحیح او د زمیندار او بزګران تجربه صحیح دی او باب کې یل چې کوم باران نه وي ها روند خو پیږي ایو زل بیا حاج الله را دی کی ان چلی باد نام مبشرات بشارت ور کوم کې ولی وزیک کوم دې پر چ اوس کې تا سم رحمت رحمت پر یې باران وَلِتَجْرِيَ الْفُلْكُ رَدَبِ يُنْزِ وَلِتَجْرِيَ الْفُلْكُ عَدِيدَ پَارَا شِرَوْمَانِ پَادِشِيَوْا وَجَلِيگِ الْفُلْكُ کِشْتَئِ بِعَمْرِ وَحُکُمْ دَعَلَ الْعَبَانِ رَقُوا بَدْوَانِ کِشْتَئِ بِي بس وہ چلے بھی وہ بات مانی وَلِتَبْدَغُوا عَدِيدَ پَارَا چُولَ دَوَيْتَاسُ مِنْ فَضْلِ مِهْرَبَانِ اللَّهِ صحیح او د کشتو په حواله باندې مهرباني د الله تعالی په جنت وکوي دا دوه بنیادونه دي دا دوه بنیادونه دی یو زراعت دی یو تجارت دی او درې مو سره د صنعت دی دې ته وایي اصول المکاسب فقها دې ته وایي اصول المکاسب د کسبونو اصل د کسبونو کسب پیدا یعنی عمل مختلف عملونه ولدا ټول عملونه د دنیا سره چې دي دا د ضرور چاکر دی د زراعت نه د تجارت نه او د صنعت صحیح نور د دې تابع دي نور څنګه تر دې د دې تابع دي بلکې دا ټول څنګه تابع دي د صنعت دي دا تجارت او صنعت هم څه تابع دي د زراعت تابع دي اوس کې غنم نه کیږي فروټ نه کیږي ویټه په نه کیږي د خوراک نه کیږي دنیا پاتې کیږي ها که خلک کوئی ټیکنالوژي کې دی ولا کوم ټیکنالوژي کې دی افغانستان کې سره چکله بالکل فډک نو 150 کال ډیره مودله
بلا جنریشن دا روڑان دے تیر شو ہو نوح علیہ الصلوۃ والسلام با اللہ تعالیٰ تلے نانا بس دا نیکس جنریشن دے تیر اگر دا لاران نزیاد حرامیان صحیح نبس اگر ہم فیڈر شو نوی رب لا تذر رب انی مغلوب فان تصر ویسا اس تسلیموں چیز شکست پر دشو دس شو نوی شکست تسلیموں فان تصر تزما انتقام باخدہ نبس دا خدا انتقام خدا سے ہو چی صحیح اصول تیرے نوح علیہ الصلوۃ والسلام بس غصہ والا ورا تھا بے رب بھی انی مغلوب ان فن نظر پھر کر سلے فیڈ اپش کر سلے دیر صبر کئی صبر کئی صبر کئی نشی دیر صابر سلے بھی دے چی فیڈ اپش نو دے بھی ایکسٹریمیس بھی صحیح نو یہ فن تصر خدا زمان انتقام اس چی اللہ تعالیٰ و تفیصل راو لے گل نوح علیہ السلام پر جڑا شو بیجی معفقول میں شی لگو خلو آج اللہ تعالیٰ و تشن نہ ہم لائے و بدل القول اللہ دائیہ زبا چی اوزر ڈگری کم یوشے نبیا وہ پاگئے اپیوم نکی گئی نئے ویڈرال کو صحیح نئے ریویجن کو نئے نگرانی کو نبی نظر ثانی کو نئے نگرانی کو او نبی پا قانون کی کوشے نہیں ہوتا ہوئی جدی کیس نگرانی اور دل دلی کیس نظر ثانی ویدر بیا پاک پل کیس بائنے نگرانی کو نظر ثانی آپ پائنے ریسیجن بھی تجی نظر مستا تجی نظر نہیں ستا وزے تشو او واقعی لارا تسا مووی کو مکتا حیران کن دا تک دلے اگر دلے دے بائبل پاس آس بڑھو کہتے خبار کو دیرہ بنیادی کانسپ پوشتا بڑھے تک دلے دی آر کاف نوہ دی آر کاف نوہ دا تو گوڑا دا لائبریٹس تا نا دیو ویڈیو گا بڑھا دا بھومی فانتقمنا من الذين فسمك انتقام واسبا كسرنا اجرمو جرم کرو كان حقا علينا اولا من بان نصر المؤمنين امداد مؤمنانو الله الذي الله بعد وزاد يرسل الرياح شده جلي بادنا فتصير صحابا فزنا بادنا علينا صحابا اثار يصير لدينا بلف الصورة اور اب عربی کو انقلاب تھا ریولوشن تھا ریولوشن سے ہر شے اپ سائیڈ ڈاؤن تھا مدد بازو نے کہے دے میں انقلاب ہے مستور بلاس ہاں دس سارا ہوئی تو اللہ الذي يرسل الرياح تجري بمن فتصير صحابا ادا بابر علي راني وليزي فيبسطه ورميه في السماء ففضاكي في السماء فضاكي فضا کی مایا خاص کا چلا واڑی و یکرر اللہ تعالی کر دے دا مرے سے کس پن تین مضبوط صحیح سمجھ مضبوط ہے اور تو گڑو ہے تو گڑے نہ پتہ ہے کہ نہ ہے صحیح تو شی دی ٹھیک نہیں ہاں جی دیر ٹھیک جان دل میں گو دیر گور با دے صحیح تو جی دا گڑو ہے وَيَجْعَلُهُ كِسَفًا وَغَلْبَيْتَا أَوَلْيَسْ كِسَفًا مضبوط ہے فَتَرَنْ وَتْقَاتُمِهِ بَعْبَانِ اَسْرُجُو جِرَاوْزِي مِنْ خِلَالِ دَمْيَسْدِ دَيْدَ فَإِذَا أَصْحَابَ بِهِ مَنْ يَشَاءُ فَسْكَرَ جَلَّا تَعْلَى رَسَوْلُ كِدَا بَعْبَانَ مَنَا وَجَابَ يَشَاءُ جِدِيهُ وَاڈِ مِنْ عِبَادِي نَبَتَّقَانُ قُرُنَا اِلْعَامْ يَسْتَقْشِرُونَ چپکیش نہیں ہونے دے دادا سے خوش کیا تھا کہ نا انسیکٹ سمجھ سکتی
زمین پر پاکستان کی یہ والا قدر حدیثین کی اگر تو سہرائے تر سویور سہرائے تر اپر پنجاب کی والا قدر اگر تو سہرائے چولستان چولستان صحیح ناغج باگرنے نہیں اور تجرب ختم شد خلق مردنہ حجرت کیا کرنا صحیح انسٹرکس بہت زمدہ نہیں گیا سکتے بل او بجوان تے اور بجی نہیں بے سکر صحیح اجسن کا بارانو شی او مخلوق بیو آبا صلاح روانی مربان کا روانی انسٹرکس کا روانی حیوانات کا روانی دیا غالا کو کیا بڑھنی چی اللہ تعالیٰ وی کم خدای چی دازمہ کا دی مرد نے پس زندہ کرا اللہ پر دی قادر چی انسانان دی مرد پس زندہ چی مدر آگے اللہ تعالیٰ وی دا پر ارسل لے تاس بخیم چی اللہ تعالیٰ سن کا مڑی بندی گئی فَنْظُرُ قُرَائِلَا آثَارِ رَحْمَتِ اللَّهِ آثَارِ آثَارِ نشانت اصلا مانا دا نتائج نتائج دا رحمت دا اللہ تا خواقبو دا رحمت دا اللہ تکے فیقصی الارض جس طرح کی دردائی کے اس مکہ بعد موتیا پس دمرگ دینا ان ذالکا یقینا دن اللہ تعالی لمحی الموتا یقینا دردے کے اولے دمڑو دے وہو علا کل شے انقدر او دا اللہ تعالی وَلَئِنْ أَرْسَلْنَا رِيحًا فَرَعَوْا مُصْفَرًّا اصدا شکایت تے کافرانو دا آیت شد شکایت تے کافرانو وَلَئِنْ أَرْسَلْنَا رِيحًا اکجر مکہ چلولے وے ریحًا تیز بار فَرَعَوْا مُصْفَرًّا عَدَيْنِ دلے وے فَسَوْا پر مُصْفَرًّا جڑی دلگی نکلا تیز بار یہ پوچھے لیگی دبو کی اچھی وصرہ مجھے وصرہ جڑ سی ہر لیڈے گونا باب وصرہ اچھ سی وَلَوْ عَرْضَلْنَا أَكْجَرِ مُقْلِي قِلِوِي جَلَوْلِي مُوِي رِحَنْ تِيغْ مَا فَرَهُ دِيْتِلِي فَسَوْ فَلْمُصْفَرَّنْ جَرْشِوِي لَوَلْدُونَ دِي فَجَرْدِي دِلِي وَمِنْبَا دِي فَسْتْ دِيْنِي قُرُونَ اِنْكَارْ قَوْنْتِ دَا اللَّهَ سکا انسان دا دیر جذبتی دے دے دیر ایموشنل دے دے دیر ایموشنل دے دا زمان پا دی وطر کے تماکوان کی گئی تو بے کو تمباکو نبی اللہ علیہ فرد سے بھی بٹائے تاغی کی پخی ہو گئے یہ کمپنوں مانے خلصے جن رتا دی جوڑی صحیح نتاغ زمین کے وطن کے اشکراب ہے دلالا دی بے حضر زدگاہ دی وطن کے اشکراب مشوگا کہہ دے نشکر صحیح زمین کا تمباکوان دی دلی وطن کم تمباکوان کی مزیاد زمین گالا سکی دیا گو بیتا زیاد کری خلق نو اگا باران آلے تجھے رہے باران آلے نتاغ تمباکوان خلق کو کٹی کو قسم کیا چھوڑی دا وطنی تمکمان وہ چھوڑی دا بارا دشکی دا باران را لے مچی باران را لے صحیح دا نور دا بٹو والا تمکمان چھو دا بلاڑو کٹ کٹو بلتی تا تیارو چھو خلق کی مانچا یہ بٹو دے گوڑی نو باران را لے باران سر گلے جو مشوا گلے صحیح دا پردو تمکمان دا بارا باران کا چھو دو گلاڑو دا بارا جرے کا چھو نظموں پر آقلی کی او کسن آقل لی یاد داخل یاد داخل یاد داخل ما شمان دو لے رزق دی یاد داخل اس چھ پتہ وردو لگے دا چھ اس خلا باران دیر چھ نرو دے ادھرے دا دا باران رو رو ادھرے دا یعنی تمہاکوان دخیر میں ختم شو مزا گلائے او باران رو ادھرے دا بے او خوب اسو جذباتی ہو دا چھ اس مہتر رو کیوں کتل بے اس اس نے پاس کیا اس میں ٹھیک کتا گئے روز پہ پٹی کٹا ہے ایک تک سنے کے لئے کو صحیح غریب دا سنسان کی مدر دغا سناس کو ندی کی دیا دغا بوسن کی دا باران چی مگلت دنس مکیون دی اچھے باران چی اخیر پت بیا کیا دنس سو دوشی دا ایسی ہوتا ہے پتہ ہے تو منتظر کی نگلت دنس دا باب دا پڑکوشی پڑکوشی صحیح ان تو رشبہ ہدے وہ خبص بسانٹ ہے بکر نویتے میں ہدے سب نہیں بنے ہدے اب تک کن شروع سے کہنا میں اسے پرانا گو رہی جاتا ہے بڑے خوب کی بچے نہیں انسان کی تیس اور کمزور ہے بس جاتے ریاکشن کروشی ریاکشن پہ نا وَلَئِنْ أَرْسَلْنَا رِيحًا فَرَأَوْكُمْ لِكَلِبِ رِيحًا فَأْتِيذْ مَا فَرَأَوْ دَيْدِ لِفَسَلْ مُصْفَرًّا جَرْشِوِ لَظَلُّوا قَرْزِدِ لِبُودُوِ مِنْ بَعْدِ فَسْدِ دِينَا
فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَ مُسْمِعُ بَلَّ صَلَاتُ وَسْلَامُ قُلَ يَوْ دِي كَافِرَانَ سَرَ يَوْ رَزْ بَلَ رَزْ يَوْ كَا بَلْ كَا بار بار بتا يَوْ يَوْ قَسْ بَسِ يَوْ يَوْ قَسْ تَبِي بار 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 لَغَدْ دَرْوَازَي تَبَتْ دَرْوَازَي بَوْتَ نَبُولَ لِتَ زَمَانَ خَبَرَ قُوَا تَلَكْ سُوَجْ بُوْكَ يقول الله ما توجد دي تواجه أن تقوم لله المصنع وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير بين يدي عذاب شديد لأنه إزديت هو أو پیغمبر صلى الله عليه وسلم تشد ود وكيني أو دا تصور دا زين نقوبة تشدلي ونين لكا كو دي وصرين متعلق دا زين داو اكتلي ونين لكا آخي خبره وكيني وقت طبعا قوة قرده نكيني فكيني ورد لكا مستع زين مخينا فيسرا كريا سرى سرى دا دي ونين دي دا سايكو پرانو دي سايكو پرانو دي سوب وكيني ويلون بين زين نقوبة تشدلي ونين نوچی کما خبرو کن دود وکسان کینی زمان دا خبر دسکس کرد صحیح او تزان لکین او خود کرد ان تقومو للہ مسنا دود وکینی و فرادا او زان لکین او سوچ کرد نتو حقیقت دور سی خطا سو مخینا زین زمان مطارق روکا ایزا لیمانی ری نوچی مادم لیمانی ویلی تا خبری والی سوچ کرد صحیح اللہ تعالیٰ پر عمل صلی اللہ علیہ وسلم کہ اچھا ستا ڈیوٹی خدا دا چی تو بلے گئے پیغام برسے سوکی منی او کنی منی سوکی منی او کنی منی وی احمد دو عاشقی بمشیخت تو راجکا احمد دو عاشقی بمشیخت تو راجکا دیوان پاش سلسل شد شد نشد نشد سید احمد دو عاشقی شیخی سر ستا دوتے چی خلق دوتا شیخ منی خلق دوتا سو منی شیخ منی لوی عالم دو منی دیوان باش سلسلہ شد شد نشد نشد دی پیغام کرنے کولو کی زان لے ونے کا کہ سلسلہ دی اچھرے دا کون جنے رتا پر ڈیوٹی سر پر رسول اللہ میں پیغمبر تو اللہ تعالیٰ ہوئے چی تک پر ڈیوٹی سر پر رسوا ستا ڈیوٹی دارا چی دا پیغام رسوا سو کی منی او کنی منی it is not a pure business ارستا دی مدارے میں دا او پیغمبر اتنا چی بلک ساتھ دا پارمان دا کون چی دا سوچ گو چی ماں کو بیان کرنے پرنے اکر قبل اکر او چت نشي دا خبره باندې حضور اسلام نه انسان اگر شنو د شخصیت الله تعالی په دې په خدای مخلوق کې دومره عظیم شخصیت نشتا او تمام تبعید قاضی وي درلې په حضور اسلام او اسلام سترس بلاله سترس بلاله چې الله سوک ما الله تعالی وته لعلك باخ نفسك الا يكون مؤمن تزکه ځان چوکې ځان به په خوشي کې چې نشتا خبره نه مني فانما عليك البلاء استاکار دے میسج کرنے کور وعلی الحساب دیئے نمانی اکاونٹیبلیٹی زما جا پھر اتا پس پرزی مد مانا نو اس پردے کام سے کرنے سرے تو زان واجی کہ دا پردے سے بدا رہے مطالب تو سوچ ہوگی یہ وہنے کی گئی زکا اس طاق اس پورا دے صحیح اور حدیث کی راضی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا یبغی لمؤمن ان یذل نفسہ مسلمان دا دا خبران دا پکا چیدے زان ذلیل مسلمان باید زان ذلیل نظم دلیل وائی رسوا جزام رسوا نکی صحابہ و عرب کو او رجب اللہ ذل نفسا جدا سے دنیا کے سوچتے جزام دو دلیل یہ رسو چی قادر زلالت ہم کہے حقیق عزت و عزت کی کئی لسو چی غلا کئی ہاں تجھے زلالت ہو کسو وقت وقت ہوئی تا زلالت ملے کو بس کئی صحیح سن جانو کہ اندہ کارو رو کہی زلالت ہوئی نو عزت ہوئی ہوتا چی پہلی مانے وہ پیسے رش و پیسو بانی عزت رازی چې کله پیسې د عزت مدار وګرځي نو ټول عبادت عمله به ورسره کوي او عمله صلوات و سلام پرې په دنیا راس كل خطيه چې کله دنیا سره محبت پیدا شي د هر ګناه جړ دی امر دانو دا حدیث ترجمه کړل دا یې موټو چې لو او بیمانی دې روټه پال ایبلیس لو او بیمانی دې روټه پال ایبلیس نو چې کله خلکو محبت پیدا دنیا سره بیا خصوصا د محبت سره سره کمپټیشن پیدا شي اساتاب ده کمپیٹیشن بس کمپیٹیشن باندې تاسو پوښ کوي چې بیا وستا په نظر کې روا او ناروا به کوم دي روا او ناروا نشته نو بیا په یوه تاسو سره راځي مخ شي ها د خپل په کومدا کې یو کور جوړ کا یو قبل کې جوړ دی یو پټا کې جوړ تو وای څه کراچا کې جوړ دی نو ما خپل ورو دي کوم د کومدا کې نو خو دنه ډیر څه پاله نو بس هغه وا دا کوم خراب شوی دی نو بیا شیطان پوښ کوي چې پوسټ چل شروع کا او خبر دې ورونه مې کار کرات دي قاضي به مې ټول کار کرات دي
تاتي لطيفة بيقبل بورك أو بيلا كنا نعم ما شو ما شو كيسة بيعمل هذا هذا كويل ما شو يا أوه لكن كيسة كبيرة كم زدنا ما تبغى الله مرتاح بالحياة بكون خليك حاجة بس ليك هم سوشي نہیں نہیں ہاں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کہ لو اپنی منی اے دی روٹ اپ طالب الحب الدنیا راہ سکون لخطیہ اور اللہ تعالی فرمائے الحق متکابر حتی زرتم المقابر تے پیسی یا طول ان وے اپ کمپٹیشن تکاثر کے دے کمپٹیشن تو سو اسی اس کا پیسی جاتے ہو بہار طریقے جاتے ہیں بڑا خبر ہوتا ہے صحیح زان کا کوسا تے زن کا فقیر کی چاہ فرمائے امداد کی چاہ فرمائے احسانوں کی صحیح وہ چکم تھے دروا ناروا امتیاز اور کمپیٹیشن سے دسرے بلا دے کون تو چکر ہے دا حدف سے دسرے بلا دے کون بھی ادنا و مکی کی گئے اللہ بیل حرار رام کو سعود سکتے کچھ نو اللہ وہی دا تکاثر کی تاثر گئے حتی زلطم المقابر اور تر سو پوری گئے جس سو پوری مقبری کا نہیں رسل لے تر مرگ مرگ لگ رہے کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون اللہ وہی نو ایسے مکوا ضرب پوشی دی نتیجے سدا اور بیانا تمام سدا سے مکوا زردے کے کوئی بشت نتیجے سے اللہ تعالیٰ کہ اللہ تعالیٰ مون حلم یقین خدا وہی کہ ادنا پویا بانے ہم تو پویا یعنی ادنا مرتبہ کی پویا ہوئے لترون الجحیم تابا قتل جدا شیف ما جہنم ترسائی ثم لترونہ عین الیقین اللہ تعالیٰ فرمائی کہ بیا بلا قبط جو دی یقین پستر کو بارے جہنم گوری چی پرشتو بہت روان کرے ثم لا تسالن يوم يزن عن النعيم يا وقلت انا تقوس كي دماغ دي استعمال اول تو حرام كي استر دي استعمال اول و حرام كي وقن دي استعمال اول و حرام كي هميشه الله داس سوال وقت وي خدا ما دي دولت ہے فلا ما بس حلال راك قناعت راك حلال راك لو قرا ما لو قرا پر سر بي دي نه و قناعت تو دي لي ولي جان مر کی صحیح بلکہ جان مر کی تو تب خبر کیا نا سوال کر ہوں ناس ہاں بولتا ہے بھائی تو کم جائے ارے ویت بھی صحیح دیکھو اچھا نمبر سے کیا کریں گے ڈوڑی خوڑ لے شاید مال تھا وہاں تو کاغذ پکڑی تو میں ڈوڑی مجھے بغیر کنفیوژن بھی کیا اور چلے چاہے تعلق اللہ پر اور پیغمبر سے رہے ہاں بجال گامدین سے ہو لیا رحمت اللہ علیہ بجال گامدین اور یہ ڈیڑھ سڑے نے دہلی کے مقبرہ تھا سید اعظم جماعت مرکز سے بستی نظام الدین اللہ کا نام والے جوڑ رہے نظام الدین سے اولیاء رحمۃ اللہ علیہ ہاں ڈیڑھ سڑے خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ دے تو خواجہ میں خسرو پھر ہمیں خسرو بھیج نہ خواجہ میں خسرو پھر پھرو مرشد او بالکل بدلا سوچ سم فرشتہ ہو عاشق ہو رہے بالکل او بار بتا کہ لو وجہ کرے کنا کنا وجہ او اب خدا سے ہو یہ پیر سرے دی مرشد سرے دی شیخ سرے دمر لوی تعلق پیدا ہو دیکھو چی او در پہ یو سرائے کے دشپی دشپی پہ یو سرائے کے امیر قصو دشپی پاتے ہو تو دشپی چیخ شروع ہو رہے خواجہ سے خواجہ سے خواجہ سے دل چلتا خواجہ سے اسرائے والا تیروں دے شیخ خالد پاس میں نہ خواجہ سے ہم تے خواجہ سے کوئی تنش نہیں میں نہ خواجہ سے کہا صحیح اخر کی ٹول پتہ نہیں کلو دیا مشہور سڑے پاجا مگر ہو دینے کے مشہور سڑے تم نے مجھ سے شکوہ دے دیا سڑے تو میں نہ تے خواجہ سے تو بٹوڑ میں منو سے ملائے خواجہ سے کہا ہے ائی ورتے تا رس پتہ خواجہ سے منتر پتہ دے سر کیوں نہیں تھی میں نہ بابا نے خوشبو لگے دے خواجہ سے خوشبو روان لے کے لیے صحیح اگئی مہمان را پاس دیکھ لیے خواجہ سے کم دے خواجہ سے بگنے امر خسرو آئی میرا پوس کو اندر شرک سان دے تا سو کے سوکنن خواجہ سے ملا شئے یوں کس پہ آوزن خواجہ سے سر رکھ لے دونوں خواجہ سے سر وہاں کھلے ریز ماں بخبوب آنے پیزار ہوں تا سو چھوٹے وائے کے بوٹو نے نو نو خواجہ سے بیٹھا کھلے چھوٹے رائے کھلے صحیح خواجہ میں خسرو رحمہ اللہ حقور تن دی وزر پیسی رہی خدا مال رہا صحیح نو خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ وسلم آدم سکین آسو
یو قطرہ رغور تلی حضرت اگر کم شب کی چی زمان کا مدوسی تا غلر را روانا و براک سامان را روانا اگر پو گرداب تلی اگر شب چلتا ہوتا تلی و گرداب کیم تلی خواجہ صلی اللہ علیہ وسلم خلاف معمولی الحمدللہ اس الحمدللہ کو شکر بیلش فنعمت بیلش فمصیبت کو انہا لیلہ و انہا الیہ راجعون بیلش اگر الحمدللہ لکس عباد دیا میں اغام راگے وی جی اگر شب دو گرداب نے راو و تو خواجہ صلی اللہ علیہ الحمدللہ جی دس فارد شب علماء و تقصر کہہ رہا انہا فخبر کل شب کیولے فتاز جی کہا مصیبت پانے ہم الحمدللہ و اگر دیرا حد مہم الحمدللہ و خواجہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر دیرا حد الحمدللہ و لیدی جمعی با مصیبت الحمدللہ و لیدی فی خدا سر تعلق دے انسان او دے مسلمان دے اقرابی کی دو وقت انہوں کی چی یا پیلی رسطرہ خوشحالی راشی نو دے خدا نے ڈسکنیکٹ شی یا پیلی رسطرہ غم راشی نو دے خدا نے ڈسکنیکٹ اور تعلق شی نو ایک کرا دا غم والا خبر چی راگے نو ما خبر ضرورت جج کر چلی کنیکشن کی سفر کھونے دے اگلے نو ما تعلق کی کوئی ویل اسٹیبلش نو ما غیب آنے الحمدللہ ہوئے وی چی کرا دا خوشحالی خبر راگے وزن بیا زان جج کر چلائیں خود راب شوئے دے نو نو ڈاک شوئے پاگئی الحمدللہ ہوئے صحیح جس کے لئے مقام تو رہتی بس بیا دے ہوتے خوشحالی دے غم مقام تو رہے اور کوئی ہوتے صحیح اللہ نے کہ مجھے رہا کمال تو رہتی فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى يَقِينًا تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا تُسْمِعُ الْمَوْتَى اور اول غش کولے مڑو تا دا کافرات خدا سے بشتا ہے خبر دو پار لکھا بڑی دا سی لکھا بڑی نمڑا تو سو خبر ہے اور اولیش فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى يَقِينًا تَعْرَ وَالنَّشِ قُولِ مَنِتَ وَلَا تُسْمِعُ الصُّمَّ الدُّغَاءَ عَنَشِ وَرَوَلِي بُوتَ الدُّغَاءَ بَلَنَا اِذَا وَلَّا مُبِّنِ چِدَي شَاو بَلْدَي چِدَي اُگر دیتا تا شاہ کے اون کیلو سڑے کون بھی سڑے سی نو دے باؤ برا سی پلا خانا چی سڑے کون بھی لیکن مقامو در تناس دیو تو نا ہستا دی شنگ نا اگا الفاظ مانو بھی شلیمہ دے سوائی خوکتا دے شاہ شاہ نو دے وقت چلے وہ اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام تو سن دوئی چی رضی بیسا کیا دا بڑو دے مڑی تم خبر رشی اور یا دا آگا کون دے شاہ کرے رہتا مگر چلے وہ وقت نبی پر زین کی پرشی خبر دے رہتی وما انت بهاد الرمي عن ضلالته ان يده لا يرور كون كلام دوتا عن ضلالته بكم رحي دوتيا ان تصمي وطاور ولنشكول الا من مگر آجاتا يؤمن بآياتنا كيغ ايمان ساتي قوية تنظرونك فهم مسلمون او وي الله تصرنكون شويدي الله الذي الله تعالى غزات دي خلقك چتا سے پیدا کریے من ذوفل دیر کمزوری یا دیر کمزور ہے مدعا سے اگلی دورا لگے ہوتے ہیں دوبرا کمزور ہو گونے پیدا کریے سم جعل من بعد ذوفل تو اب یائے پستا دینا اور گردولے دے پستا آزوف نقوت جوالا نکلی چی نیتدا کے معشوق ضعیف نکی نستیشی نپاسی دیشی نپکپلا پڑیشی مور اپلا رتو خدمت میں نو خلقتم من ضعف ایتی ضعف خدای پیدا کرے پہ او کمزور پوزیشن کی سر مجال من بعد ضعف قوتا اب یا کر دولی پس دا ضعف نا قوت در کرے دی سر مجال من بعد قوت اب یا کہ مر کرے دی پس دا قوت نا ضعف یو بلا کمزوری بودا شد یو بلا کمزوری بودا شد نا خبر دا ما تاسو مې درو پدا کړی چې او بابا او نو یا ګډا او مدام ګډا یې راځي چې شروع واه دا کله کمان پښان دا ما شوم په ګډو وان او په لار روان نو یو ما شوم لې دې بابا ته وره یې سم لیند ده صحیح کمان تاسو یې لیند وې سم لیند ده نو په ما شوم ورته بابا دا لیند دې کوسو غوته ده نو هغه بچی انتظار کول دا چې زما عمر راشه بیا خدای دا سم مفتر کې ورپې دینه وایي مفتي تقسیمې کړو هغه باندې صحیح نو دا څه زو پی چې دا د ما چې بادشاہي کار کو دا څه درګه چې د تیګې نه پوي دی صحیح دا غو غونا شیخ کالی ما نه ولا دا غو پی چې په غرو غطا اوس تر باندې ونه شي صحیح بابا دې خبره کړې
خائزنا مخوے تور قودے شیفتی رہے کی تخم قودے ہوئے خائزنا مخوے تور قودے شیفتی رہے کی سمتامت ہوئی پھوک لرگے شیفتی رہے کی او لکشمت سہر آفتاب جمی لسار شمت تیر پتی خلاص میں پیدا سے لسی صحیح او دکابل نور پجمی اس تپیدی ویدک شمد سہر آفتاب دشمی ہم بیتابا ہم شریشی پتی رہے کی او یو طرف نئے سروی کی بلخواد روی تکا آسان کو نگر برسی یو طرف نئے سروی کی بلخواد روی پل بدن تمام ردیشی پتی رہے کی او این آم او کسو خریل کسان نحضنی کی ڈائجسٹو سسٹم ختم شد وے کسو خریل کسار نہ ہزمی گی نسس کے نسس پڑے شیپ پی رہے گی اوے مرلا سنے پس دمر کا بیا کر دے شی خونشتتا چی سوک ظلمے شیپ پی رہے گی اوے اے رحمان پیریا سے آجزی دا کرستم وی زرپ اسوے شیپ پی رہے گی زمانے رستم میں پہلوان میں ہر کی مقابلہ میں شکو لے صحیح آج زمانے یورو دے محمد علی خدای در جوان برای که بارده بیر یا نا قابل تسخیر شیر اوز غریب گفتی بیانی شیر دیل لیشی صحیح سم جعال من بعد قوت خوفا و شیبا بیا اللہ کردولی دی پس ندائی قوت دزوان اینا کمزوری و شیبتا بڑاوالی یخلق ما یشاو اللہ مالا پیدا کیا شیجتے ہو باری و هو العلیم القدیر دو اللہ تعالی وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ داود آخرت یہ رو کریم اللہ وَيَوْمَ عِرَدَكَ عَرَسْ تَقُومُ السَّاعَةُ جِقَائِمْ شِقِعَمَتْ يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ قَسَمُنَ بَقَئِ مُجْرِمَاتْ سب ہو گئی مَالَ بِسُرُ غَيْرَ سَاعَةَ چِدَئِ دُنیا کی وقت نے دیر کرے یا قبر کی وقت نے دیر کرے مگر یو گنڈا کبھانے پہ کانوں یوکنو حقائق و نبا انکارو کی دیوی جوز دیر میں مانی بھی جوز دیر میں پلا حافظہ بے خط بشتی کبھانے پہ کانوں یوفکونوں دغرنگی دوی عربر شد حق خبرینا وقال اللذین اوتو العلم اوپوئی آگفان چورت علم او ایمان والپیشر دی لقد لبستم فی کتاب اللہ یقیناً تاسو وقت ارکڑ دے پلے کار دالا تالا گیلا یوم الباسے تفضد چامر پور یہ روح دو زمانہ تیر شویدہ فہادا یوم الباسے داولست باستا داولست باستا ولیکن نکن کنتم لا تعلمون لیکن تاسوئے جن کوئی دی فیوم ایدن پس دا بورستا لا ینفق اللذین ظلمون سے فیدن شور کوئے excuses کا نکلی وَلَامْ يُسْتَا تَبُونَا عَنَبَدْ دُوِتَا رُجُو حَقْ وَرْقُوَشِ وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلَّاسِ اَيَقِينًا مِنْ بَيَاقِرِ انسَانَاتَ فِي عَدَ رُقْوَانِ بَدِي قُرَانِ مِنْ كُلِّ مَسَلٍ حَرَبْ عِبْرَتْ وَالَ خَبَرَ وَلَقِمْ جَيْتَمْ بِآيَتٍ اَكَتَرَا تُرْكِتُرِتَ بَيَوْمُ جِزَبَانِ انگریزی کے مکہ درے معنی کو یو پیشنس عام صبر یو سٹیبلٹی استقامت او درین تسلسل دا عمل صالح سٹیڈ فاسنس یعنی سٹاپ بنگی تو سٹاپ دو تو جبر سر سر بکے گی نہ عمل دنگی تسلسل سر بکے گی سلو ایس لیڈی ونز دا ریس اب یہ اتار شمشتہ ہے ویور ٹارکس نہیں تھا وہ بو کی آپ سے ڈیڑھ سو کی ٹی اور رابطہ تو کیوں نہیں ہوئی نہ چین نہ ہوں شمشتا ہے دو آپ سے
آج بیر دن نہیں اور آگے بارے کہ تو گزار کیوں بابا شیر کیوں کشک پر تو آئی سب نوے دیو دے کشک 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 دیو کشک او یو سوا سوا خودے سپیڈ ہوئی سوا خودے سپیڈ ہوئی سوا نو سوا خودے سپیڈ ہوئی مشام شتائی کرے خوبون راو رہتا نا کشک نا خود کے دن تکیتو دے سبارہ بیلے تاگا نیتا اور دیر رو روزی خوبو کے ہوتی دے خوبو دیر رو روزی صحیح نوے دے اسوی یو برسرا در ریس کمپیٹیشن کی خلدہ در ریس نو سے ریس ایسا کا شروع کنے سوی کچھ اسود دنگو نو ہوا در نظر پناش را صحیح نو اللہ رکی یو بنا ہوا دیر دیلا نبے ہو غار جو کن ای کے بدمو کن لا مسافت کو دیر دیسان فرانس کو پورے صحیح کو بیکر فیلڈ نا پرولا سے سمی ہوتا بیکر فیلڈ تا اشیان شتای چی سو کشب چی سو گرد را رسی زبر کلا رسی دیلے مسان فرانسیس کو تا نو بس دې ځان له کوره ته جوړ کړه په کې لړ ځان نه ودرشو آرام کو او کشک هغې ودرشپې سلو سلو روانه وه خو سټاپې نه کو یعنې سټډي روانه وه څنګه روانه سټډي روانه وه چې دا کله راویښه شوه چاپېر وکړه چې دا پرونی په دنیا کې تېر شي زما په خوب باندې نو دنګونې خوب وه خو چې سنو سان فرانسکو ته رسېده نه شو کشک هلته مخکې ناست وو صحیح نه دا دا نو په دې کتابو کې د هغې عزت یا مارل راوباسي وہ سلو اینڈ اسٹڈی دین دا ریس پھر سو گیئر اسٹیپ دی اگر نہ گئی پھر سو اسٹڈی کا ون اگر نہ گئی ہاں دی دو فریز کی وجہ سے دا یو چھتل ابرت دا نو ٹیلیفون وکیا اگر یہ پتہ کہ وقت وہ گرے اگر دی ابھی دے بخری جا بند تھی فاصبر ان وعد اللہ صبر کوا ان وعد اللہ یتیم وعد اللہ حقل دا یقینی دا و لا یستخفن لک اللذین اسفکن گنیتالا اسفکوائی لائٹ آستا و لا یستخفن لک لائٹنا خیتالا اسفکن گنیتالا کسان لائیو کنونا چی یقین نساتی یعنی تسفک نہیں دیکھ تاثر دا دا ٹریٹمنٹ کئی تو یہ اقول چی ردی کانسیکوینس سلی الحمدللہ ربالعالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وعلی اصحاب اجمعین اللهم ربنا اغفر لنا وذنا في الامور كلها واجعلنا من شر الدنيا وذاك الاخره اللهم ربنا ارحمنا وارحمنا وذكرنا وذكرنا من ما نسينا وعافنا مما جهلنا وقضي اوضاعنا من الوالى النهار